سلامونه می قبول کئ تاسو سره د یو خکلی حلک شی ویډیو شریکوم چې دغه حلک سره ناروا کار شوی دی، ناروا بیهوده حرکات ور سره شوی دی او ویډیو یې ترې هم کړی دا. که تاسو قتل غواړئ نو موږ سره تر اخره پاتې شئ درنو دوستانو. اگر که داسې واقعیت به تاسو روزانه په حساب سره ډیر زیات اورئ، داسې واقعیت ډیر زیات مخې ته راځي. خو نن چې تاسو سره ویډیو شریکوم نو مقصد مو هم دغه دی چې تاسو کې یو اویرنس پیدا شي، تاسو د ویډیو هم وګورئ چې په کومه طریقه باندې د حلق سره ناروا کار شوی دی. بهتره ویډیو هم کړی ده دا واقعیه چې کله مخې ته راغله او موږ ته ویډیو چارو لګل نو ډېر زیات خفه هم شو. داسې واقعیه شوې چې یو ښکلی هلک چې سکول نه راروان او دغه نورې ملګري دي، دا چې کله د سکول نه کور ته راروان نو په لاره کې دغه ملګرو ځان سره سیټه کړی دی، اول یې ورسره ګپ شپ لګولی دی او بیا ورسره دغه ناروا کار کولو. چې کله ورسره دا ناروا کار کولو نو دې هلک ډېر کوشش کړی چې ځان ته اخلاص کړي، خو ځان یې نه دی اخلاص کړی. بیا دې ویډیو هم کړی ده او دا هلک یې غلی کړی دی. کله چې دا هلک غلی کړی دی یعنی دې هلک ته ویلي چې ته چاته سمه وایه. دا هلک یې په پیسو باندې مخته کړی، څو ځل دوی دغسې کارونه کړي دي. اخر د هلک مور پلار ته معلومات شوی، هغوی ته دا پته نه وه چې زوی سره مې داسې ناروا کار کېږي او د ناروا کار په بدل کې هغه ته پیسې ورکول کېږي، بلکې هغوی هم په دې خوشحاله وو چې زوی مو کور ته پیسې راوړي. خو چې کله ورته معلومات شوي دي چې دا دغسې بدکاري کوي او په هغه طریقه باندې پیسې ورکوي، نو بیا د هغې نه وروسته کوشش کړی دی چې پولیس سره رپورټ درج کړي او رپورټ یې بیا درج کړی دی. نو بیا خو به د ورخه تېرې وي، هلک سره څو ځل ناروا کار شوی، بېهوده کار ورسره شوی دی. نو قدرمنو، د دې ویډیو مقصد مو دا و چې په تاسو کې یو اویرنس پیدا کړو، تاسو د دې هر څه نه خبر وساتو چې تاسو داسې غلط ناروا کارونو نه خپل بچي وساتئ، خپل اولاد وساتئ. ځکه چې دا ډېره زیاته افسوسناکه خبره وي چې یو څوک دې د پیسو دپاره خپل بچی داسې استعمالوي. او نن سبا خو هم کېږي داسې، ځکه چې په ټیک ټاک باندې داسې بې شرمیانې شروع شوي دي چې هر سړی نن سبا خپل بچی راویستلي دي او په یو نویو طریقو باندې پیسې ګټي، پیسو ته ورمخکې کړي دي. نو موږ غواړو چې په هره خبره کې په تاسو باندې داسې یو معلومات تاسو ته درکړو، داسې یو خبر تاسو ته درکړو چې ستاسو په هغې باندې ذهن کولوي چې بیا دپاره څوک داسې کار کوي ستاسو بچو سره یا د بل چا بچو سره، نو چې تاسو ته معلومات وي چې پیسې څوک هسې نه ورکوي. ضروري څه مقصد وي او هغه مقصد همدغه وي کوم چې ما تاسو ته بیان کړو. خوشحالی مو غواړم، بریالي اوسئ، خپل نظر سره ضرور شریک کړئ.